اسلام علیکم احمد افشل یوټیوب چینل او فیسبوک پانی ته په خیر راغلی دوستانو خو غرونه کم چاته چپرول راغلی دي که هغه د دوبۍ ویزې دي او یا د نورو اماراتو ویزې دي دوی ته اوس مهال اپرولونه راغلی دي خو دوی غواړي چې اختر په خپل وطن کې تیر کړي خو دوی دې ته خپه دي که چیرې هم زموږ د دې اپرول وخت ختم شو نو موږ ته به دوباره بل اپرول راکړی شي او که نه نو په نننۍ ویډیو کې همدې په اړه معلومات درکوم او په ژبندۍ بڼه یې درته ښایم چې کم چا اپرولونه ختم شوي دي دوی ته دوباره اپرول ورکړی شوی او که نه نو هیله لرم چې تر پایه پورې راسره پاتې شئ که چیرې هم احمد افیشل یوټیوب چینل ته نیوی تا د زنو سره ضرور سبسکرایب کړئ او که فیسبوک پاڼې ته نیوی نو دا ضرور درسره لایک کړئ ښه دوستانو خو ورونه کم چاته چې اوسمهال اپرولونه راغلي دي خو دوی غواړي چې اختر په خپل وطن کې تیر کړي خو ورسره دې خبرې ته خپه دي چې که چیرې موږ اختر په خپل وطن کې تیر کړو او کوم وخت چې زموږ اپرول ته ورکړی شوی دی نو هغه به هم رانه ختم شي او دوباره به موږ ته بل اپرول راکوی کیږي او که نه دا هر څه نه مخکې راځئ زه تاسو ته یو ملګری رجسټریشن کوم کم چا چې اپرول د اووم میاشتې په دیرشم تاریخ ختمیږي نو تاسو به په عمل کې وګورئ چې آیا هغه کسانو ته اپرول ورکوی کیږي کم چا چې یو پیرا رجسټریشن کړی وي او دوی ته اپرول راغلی وي د دې ملګري د دوبۍ ویزه ده او د ته اپرول راغلی دی خو د دا اپرول د اووم میاشتې په دیرشم تاریخ باندې ختمیږي خو دی غواړي چې اختر په خپل وطن کې تیر کړي نو د ته زه رجسټریشن کوم تاسو به هم په عمل کې وګورئ چې د ته دوباره بل اپرول ورکوی کیږي او که نه نو را به شم خپل کمپیوټر ته دغو معلوماتو سره به تاسو اکثر هم اشنا وئ کوم چې دلته کوم چا چې د دوبۍ ویزې د هغو رجسټریشن کیږي نو دا چې د دې ملګري ویزه هم د دوبۍ ده نو زه به دلته د ده معلومات ورکوم او لاندې سرچ بټن باندې به کلیک وکړم د هغې تر څنګ به دلته کوم چې ریکوایرډ معلومات دي هغه ورکوم او ورپسې به کنټینیو بټن باندې کلیک وکړم ښه دلته یې مانه اسناد وغوښتل زه به د ویزې کپی او پاسپورټ کپی ورته اپلوډ کړم نور ایرانه حسم ونه غوښتل دوستانو تیره ویډیو کې ما ویلي وو چې اوس د دوبۍ په رجسټریشن کې فلیج لیټر غواړي خو دې ته مو خیال وي چې هغه د اکثرو خلکو نه غواړي ډیرو کمو خلکو نه غواړي نو دلته یې مانه د هغې غوښتنه نه ده شوي د ویزې او پاسپورټ کپی اپلوډ کولو نه پس به زه کنټینیو بټن باندې کلیک وکړم او اوس به پوسټ بټن باندې کلیک وکړم ښه د ده رجسټریشن مکمل شو اوس به راشم ایمیل ته چې ایمیل راغلی او که نه د ایمیل هم راغلی اوس به انتظار وکړم چې دې کس اپرول ورکوی کیږي او که نه ورونو د دې کس اپرول راتللو ته ما یوه ورځ انتظار وکړه پس د یوې ورځې نه د ده اپرول راغی تاسو ته د ایمیل هم ښکاري او دا د ده اپرول دی دلته پوښتنه دا پیدا کیږي چې دا خو د دوبۍ والا کس و چې ده ته دوباره بل اپرول ورکړی شو آیا دا بوزبۍ آلین شارجې او یا د نورو اماراتو چې د چا ویزې دي او دوی ته اوسمهال اپرول ورکړی شوی دی آیا دوی ته هم دوباره بل اپرول ورکوی کیږي دلته یو خبرې ته متوجه شئ کم چا چې د دوبۍ ویزې دي او دوی ته یو پیره اپرول ورکړی شوی دی نو دا کوي شي چې د بل اپرول لپاره دوباره رجسټریشن وکړي خو دلته مې یو خبرې ته پام وي تاسو ته دوباره رجسټریشن کولو اجازه هلته درکوی کیږي چې د اپرول ختمولو وخت کې مو اووه ورځې پاتې وي که چیرې کم چا د اووه ورځو نه مخکې رجسټریشن کولو نو هغو ته اجازه نه ورکوی کیږي چې دوباره رجسټریشن وکړي او چاته چې د ابوظبۍ آلین یا د نورو اماراتو اپرول ورکړی شوی دی اول خو د هغې اپرول وخت یوویشت ورځې وي نو کلم چې د چا اپرول ختم شي مقصد د یوویشت ورځې وخت یې پوره شي نو دای دوباره رجسټریشن کوی شي او دته به دوباره بل اپرول ورکوی کیږي دا ما پخپله لیدلی او ما خپله داسې کسانو ته رجسټریشن کړی او دوی ته دوباره بل اپرول ورکړی شوی نو دلته دا خبره دوباره درته تکراروم کم چاته چې اپرول راغلی دی او دی غواړي چې اختر په خپل وطن کې تیر کړي خو د ده اپرول وخت ختمیږي نو دی به دوباره بل اپرول لپاره رجسټریشن کوي دته به بل اپرول ورکوی کیږي که د چا دوبۍ ویزې وي دوی ته اپرول راغلی دی نو کلم چې د اپرول ختمیږي دی کوی شي چې اووه ورځې مخکې رجسټریشن وکړي که کم چا اووه ورځو نه مخکې رجسټریشن کولو نو هغې ته به اجازه نه ورکوی کیږي چې دوباره رجسټریشن وکړي او کم چا چې د نورو اماراتو ویزې دي او دوی ته اپرول راغلی دی کلم چې د دوی اپرول وخت ختم شي مقصد یوویشت ورځې وخت په هغې کې کیږي کلم چې یوویشت ورځې وخت ختم شو نو دی ډایرکټ دوباره اپلای کوی شي او دته به بل اپرول ورکوی کیږي نو الله دې وکړي چې دغه معلومات تاسو د ګټور تمام شوي وي هیله مې دا ده چې دا ویډیو خپلو واړو ملګرو سره شریکه کړئ ترڅو دوی واړو ته معلومات وشي د نور داسې معلوماتو لپاره تاسو احمد افیشل یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼه تعقیبوئ انشاءالله چې زه به مو په وخت خبروم نرمو په الله سپارم د الله په امان.